أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. نن ایک کلاس زمنګ دا مایکروسافټ آفیس ورډ پروګرام حواله سره دی. مایکروسافټ آفیس ورډ پروګرامز کې بنن کلاس کو ایکویشن حواله سره او سیمبل حواله سره. ایکویشن او سیمبل حواله سره مونږ کار کوو. ایکویشن او سیمبل حواله سره نو بده کې اول دلین خبره مونږ سره دا ایکویشن حواله سره. ایکویشن کې راځو میتھمیټیکل کم ایکویشن دی. میتھمیٹیکل کم کار دے میتھس پیپر شو بیا پیدک شو من سرا مختلف قسم کار شو یا من سرا بکس جوڑول شو او تاسو باقاعدہ دینا جوڑول ہے جن سرا مثال دینا دان لے سوال کوئسچن نہ لم دینا مایو کوئسچن واغستو تاس تخکاری یار دینا چی کم دیتا چینجز کوم دا تیاری کوئسچن پکی موجود دی تیاری کوئسچن دی یار دے کر زمان ضرورت چتا دینا صحیح دا چینجز کوری شو پکی صحیح دا کچر تا ضرورت نوی تاسو خپل اخلی زان سرا باقی دا خپل اغستیش خپل بمانگا سنگ اپلائی کو ایک شوالا دا غیت و سرا زو پل سوالات بمانگ سنگ کو دیکی بتا سو لاندی راشی و پدی که بلاد شو انزر تا بی بکلیک کو زان سرا ایکویشن تا برا شو پدی که انزر تا نیو ایکویشن بوالو زان سرا وس پدی که من سرا فریکشن دی فریکشن تا اسی تا ویلیشی بٹی تا ویلیشی آیا ما تا یو بٹ فکار دا بٹ مختلف تر پارمیٹی دی مختلف شیپس دی تا اس تا نخپلا بٹ آغستے شے مثال ما یو سیمپل بٹ آغست اللہ تا سو کا 23 اوور 22 بے دینا الوان رزو زن سرا من تا یو ضرب فکار شو یا تقسیم فکار شو ملٹیپلیکیشن چکن دی ملٹیپلیکیشن یا ڈیویژن چې کوم سر ضرورت شي تا اوس دې ځنه ځان لغستی شي یار مثال ما ته د یو سکوئر ضرورت شو یو مونږ سره پاور ضرورت شو تا اوس دې نه پاور اغستی شي ځان سره لیکن تا اوس ځان سره دی یو پاور اپلای کې دې نه علاوه چې کوم دې مونږ سره یو ډیوایډ تقسیم ضرورت شو اوس جنرل سوال ته کوم ٹھیک شو بے چې کوم دې ریډیکل چې کوم تا اوس تخکاری ریډیکل د انډر روټ دې مونږ سره تاسو میتھمیټیکس کړي دې ضرورت شي انټیګرل شي تا اوس سره لارج اپریټر دې تا اوس سره بریکٹس دی منسر نو بریکٹ کے مختلف بریکٹ دی پدے کے چکم دے بریسز دی پرے کے پرنتیسز دی او پرے کے سکوئر بریکٹ دی مختلف قسم بریکٹ دی تاسو ہوتا سمال بریکٹ ویلی شے تکشولا درمیانی بریکٹ تاسو ہوتا ویلی شے میڈل بریکٹ چکم دی او دا غین علاوہ چکم دی سکوئر بریکٹ ہم تاسو ہوتا ویلی شے نو دینا علاوہ منسر نیکسٹ اپشن دے تا پنکشن ویلی شے پنکشن کے منسر چکم دے سائن ٹیٹا کاس ٹیٹا دا ہوئی حوالے سرکار دے اسو کو سیکنڈ کو سیکنڈ مختلف قسم آپشن پدے کے شامل دی پدے کے بے ایسن تھی ایسن پدے کی بار ہم منصر استعمال لیں گے مختلف قسم دی کتا سو دان سر اوال ہے چیزا بار استعمال کم دیتا کہ ما مائنس واقع استو دا منصر یو بار سوال استعمال شو بار کو پیجن ہے تا سو کنا سو اس چنو کی شیو تا سو دغشن چی کم دے لاغریتم دی تا اس تخکاری منیمم میکزیمم دی اپریٹر دی مختلف قسمہ میٹرک سوالات دی تا سو نائن کلاسیکلی میٹرک سوالات تا اس تا بیاد دی دینا میٹرک سوال ہم تا تو خپل جوڑا والے شکا پاکار شیزان لے اپلائی کے ہیں تاکہ ضرورت نوی کنٹرول زٹ کے دان سرا کا ضرورت ہی اپلائی کے دیتا اس سری ناستا سو خپل سوال جوڑ شکا نو خپل سوال خپل کوئسچن پسنگا تیار ہو جان سرا خا آسان طریقہ کار دے انشاءاللہ کے سم سلام آتے دے کلاس کے ہوئے سیدا خد دینا بعد من سرا نیکسٹ اپشن دے گئے دا سیمبل ویلی شکا سیمبل بسنگا استعمال ہو سیمبل کی بدا سے کلک ہو لگے سیمبل علامات پہ ویلی شپ دے کے مختلف قسم سیمبل من سر موجود تھی کہ تاسو ورشے دا سے مختلف سیمبل بتا سو چوز کے دا ہر قسم سیمبل ہر قسم علامات ہر قسم شیپ دلتا موجود شتا آیا ما تر دی یو سیمبل ضرورت تے دا سیمبل ضرورت تے دا یو سیمبل ضرورت تے نو کلک کے دان تر آٹو کریکٹ ہوں دے کے دان تر یو بٹن واخ لے نو ون نوالا تر نائن اپو دا اینا تر زیڈا پور جی کم بٹن تاسو اغستے شای مثال زان سر ڈی بٹن اخلم ڈی میں واغست لے ایڈ میں پرس کو بیا میں اوکے پرس کو اکلوز میں واغست لے اس سے کلم انگا لیکل کو ڈی بٹن پرس کو او سپیس اسر وخون اغا نخب اسر رزی رسی کن رزی اسر نخ کری دا اسر کنٹرول پرس رائٹس کر بکر سر لیکل غٹ کے تاوستا بوس کارش کلو سائز بغاٹ کو دان سر مجھے کلم ان دیل تو اس پیس وخو اغا نخ رزی تاسو گو رے چوکی گی تاوسر دې سپیس سره اوس دې نه علاوه چې کوم دې نیکسټ آپشن من سره داري کې تر څو ته پوسو کې چې دا ډی به واپس ختمو څنګه نو مور سیمبل ته برابر شو بده کې باټو کریکټ والو بده کې ولر ډی بٹن پریس کو ته بده ډیټ ځان سره وولو ښه ډیټ سره بس شي دا به ختم شي ډیټ سره دا کمپلیټلی من سره شي ختم شي اوس بده کې من سره یو بل آپشن شته ډیر امپورټنت سوالات کې من سره سیمبل کې هغه په مور سیمبل کې من سره دا دي چې تا ځان له یو سیمبل چوز کو مثال دا سیمبل دا سرکل دی واغستو یا سرکل اډوخ لما اډو کریکٹ اول فرسٹ ہوگا دس اډوخ لما صحیح ده د تراحه تاسو بده کې ځان سره پلان ټیکس واله پلان ټیکس دی واغستو پلان ټیکس ټیکس
اوس پدې کې تان تر یو بٹن واخلې زب کله مثال ما کې واپس کیس رسې لیکم کیس رلی کم د یو کس د دې کس نیم سره سپیس ور کوم د دې کس کم د پادر نیم سره او د دې کس کم د کنټری سره دا د کم بل کې ٹھیک شو او به دې نه بعد کم د سلسی شناختی کارت نمبر سره ایڈ دی پرس کو دا سره او کی پرس کا د کلوز پرس کا تلی کلو کو دا سره اوس لاندې راشه تاسو غستی کې دې غستی او کې اوس پیس وو تستا غلی کل راځي کنه لیکل غټ دی سایز ما غټ کړی دی کنټرول پلس لیفٹ سکوئر بریکر سره لیکل سایز مکمل کام کوي دا ته مکمل پته ولګي چې او بالکل زما آپشن ٹھیک دی زما آپشن کنفرم دی اوس لاندې وو کنټرول خاص مسر سو کې بٹن نو کې پرس کړم سره شو کې کی تاسو سره دین علاوه د هر بٹن سره ځان لزان لزان سینټنس ځان لزان لزان جمله چې کوم دی تاسو اغستئ شي دته کې او کو تاسو ختمول غواړئ تاسو واپس د بلن ټیکس سره شیل تکلیف کو لګوي او کې بٹن پرس کې دا تر ډیجیټ بٹن پرس کې اوکے کې کلوز بیا دوباره نه پويږي او واپس دا شته کې مور سیمبل کلیک کړه سر اټو کریکټ تر راشا بلن ټیکس ځان سره والا مثال زو ته ویم چې دا اس سره سلی کل کومه دا اس سره سلی کل کومه پدې کې دا تر لیکم ساتیک کمپیوټر اکیډمی اینڈ ٹیوشن سینٹر شولا نوٹ سلیکل پا کی رائٹنگ زان سر کئی ڈیفرنٹ ٹائپ آف رائٹنگ تا اس رپ دیکھی وی تا سو پل رائٹنگ کولے شے ہاں بتا اس تا اس سر جی کم دے موجود دوی مثلا دلی کم دان سر او پا دیکھی وان دے اے پوڈو کٹر وغیرہ پا دیکھی ایڈ دان ترا واخ لے اوکے بٹن پرس کے کلوز پرس کے موسیقل تا سو اس بٹن پرس کوئے دا اس سر ودا غلی کل رازی رازی کن رازی که نه پکار ده طریقه باندې مدان سره ختم کې ښه بیا برا شو بده کې مور سیمبل دی او شارټ کټ څنګه بندي لایک کنټرول اس کنټرول او مختلف قسمه شارټ کټ څنګه بندي چې کړکی ته برا شي کلیک کول لګي ولدان سره سیمبل والے مثال د سرکل ټیک کې ځا تاسو کلیک کړئ تر شارټ کټ کې زه وته يم چې کنټرول اس سره مخکې څه کېدل سیو پکې ته اوس دې ته بندو کنټرول اس مې داسي وو اساين مې کولا سي کلوز مې کلیک تاسو ټول ته پته چې کنټرول اس سره سیو کی اوس پسې کی اوس په سرکل راځي کنټرول اس تاسو وګورئ سرکل دې کنه دې کنټرول اس وکم داسې کنټرول اس مې داسې وو سره سرکل وسره راغی نو تاسو یو شارټ کټ چې کوم دې سره ټیمپرری چینج کولای شي دا غیر پر چې کوم شارټ کټ دې سیو دا پاره تاسو ته وښو کی چې کوم شارټ کټ یو پړې دې د سری مثلا شیفټ پلس F12 شیفټ پلس F12 بٹن بوس دا سیو سره کار کوي ها شیفټ پ کلیک کوي F12 بٹن بوس کوي دا به سیو تاسو لاړ کلا نه نو او کله مثلا د خپل شارټ کټ واپس راولې تاسو براش مور سیمپل ته او پدې کې وکلیک کې شارټ کټ کی او کنټرول پلس اس بٹن په پرس کې دا ور سره اساین کېل ته کلوز کلیک ان پوله کو ریموو په کلیک کې راځي او کلوز بٹن په پرس کې بیا کلوز کنټرول پرس چې کله پرس کوي دا به سیو کیږي ٹھیک شو دا به چټ کړي دا به سیو کیږي اوکے زه په پوره بس ته هم وایي کې کنه وایي زه ٹھیک شو صحیح